الله تا د خپل لخر نه یو لخر په موږ باندې مسلط کړی دی او موږ بے بس یو. زموږ هیڅ طاقت نشته دی. طاقت ستا سره دی، اختیارات ستا دی، حکومت ستا دی، حقیقی بادشاہی ستا ده. رب ذوالجلاله دا عذاب، دا قهر او غصه زموږ نه واپس کړ. رب ذوالجلاله موږ ټول تا ته توبه وباسو. موږ په خپل ګناهونو غور کوو، موږ خپل ګناهونه پرېږدو، موږ توبه تائب یو، موږ رجوع کوو تا ته. رب ذوالجلاله ته موږ معاف کړه، زموږ ګناهونه موږ ته معاف کړه. مهربان ربه، موږ ستا بندگان یو. ته زمونږ نه دومره خفه شوې چې خپل کور دې را باندې بند کړو. رب ذوالجلاله، مونږ آوازونه واورېدل چې الصلاة فی بیوتکم. مهربان ربه، ته خو ډېر زیات مهربان یې، ته خو رحمان او رحیم یې. دومره رانه مه خفه کېږه، ته مونږ خپلو کورونو ته نور نه پرېږدې، مونږ توبه وباسو. رب ذوالجلاله، دومره مه محرومه کوه، مونږ تا خپل رب منو. ته زمونږ رب یې، ته زمونږ مالک یې، ته زمونږ آقا یې. تا ته سجده لګوو قصدن و عمدن، ستا چرته نافرمانی نه کوو. ته رانه راضي شه، دا زمونږ جرګه ده رب ذوالجلاله، زمونږ دا جرګه قبوله کړه. مهربان ربه، تا بندگان حاضر دي، دغه مشران سپینګیری حاضر دي. ستا پیغمبر راته فرمایلی دي چې تا فرمایلی دي چې کله سپینو ویښتو والا تا ته لاسونه اوچت کړي او ته یې خالي واپس کړې، نو تا له حیا درځي. رب ذوالجلاله، نن سپینګیرو لاسونه تا ته اوچت کړي دي، دا خالي مه واپس کړه. رب ذوالجلاله، دا ستا د لښکرو نه یو لښکر دی چې تا مسلط کړی دی. ته چې وغواړې په یو لحظه کې او په یو سیکنډ کې به دا واپس شي. رب ذوالجلاله، موږ معاف کړه، دا لښکر رانه واپس کړه. زمونږ ټول اسباب ناکام دي، موږ جنگ ستا سره نشو کولی، موږ توبه وباسو، موږ شکست تسلیموو. رب ذوالجلاله، موږ معاف کړه. موږ باندې خپل کورونه مه بندوه، موږ باندې د یو بل ملاقاتونه مه بندوه، موږ باندې د روژې تراوی مه بندوه، موږ باندې اعتکاف مه بندوه، موږ توبه وباسو. رب ذوالجلاله، موږ توبه وباسو، موږ معاف کړه. الله، موږ معاف کړه.